خبره د کو زله بټګرام لای تحصیل کې په یو کلی کې چیر لفټ د رسۍ شیدلو سره په زرګونو فوټ په اوچتوالی باندې دغه چیر لفټ غیر پاتې شوره. مقامی ذریعو وینا ده چې په چیر لفټ کې شپږ سکول ماشومانو په شمول اته تنه نسواره او دا چیر لفټ سهار شپږو بجو راهسې غیر پاتې شوره. ریسکیو د پیښې ځای ته رسېدلې دي. دا وخت ریسکیو او هلیکاپټر په موقع باندې موجود دی، خو لا تر اوسه د ریسکیو آپریشن نه دی شروع کړی شوی. زموږ همکار آصف اقبال موږ سره په لاین باندې دی. جی آصف اقبال، تازه ترین صورتحال کیا ہے؟ جی بالکل، صبح تقریباً 6-7 بجے یہ جو لفٹ جو ہے فضا میں اٹکی ہے، اور اس وقت سے لے کر تقریباً 12:15 بجے تک جو ہے ریسکیو آپریشن شروع نہیں ہو سکا. آخر کار جو ہے کمشنر ہزارہ اور ڈی سی ہے بٹگرام نے جو ہے ریسکیو آپریشن کے لیے ہیلی کاپٹر کی درخواست کی، جس طرح پشاور سے ہیلی کاپٹر موقع پر پہنچ چکا ہے. ہیلی کاپٹر کے ذریعے جو ہے پہلے ریکی فلائٹ دی گئی ہے، کیونکہ ایک رسے پر لفٹ اٹکی ہوئی ہے، باقی رسے ٹوٹ چکے ہیں، اور ہیلی کاپٹر کے پروں کی ہوا کی وجہ سے اس ایک رسے کو بہت بڑا خطرہ ہے. اگر خدا نہ خواستہ رسہ ٹوٹتا ہے تو تمام افراد کی زندگیوں کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، کیونکہ تقریباً 15-20 ہزار فٹ کی اونچائی پر لفٹ اٹکی ہوئی ہے، اور ایک پہاڑ سے دوسرے پہاڑ کا درمیانی رستہ بھی تقریباً 2000 فٹ لگ بھگ ہے. اس وجہ سے ریسکیو آپریشن میں شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں، نہ تو نیچے سے اوپر تک رسائی ہو سکتی ہے، نہ سے ایک سے دوسرے پہاڑ تک جو ہے درمیان میں لفٹ کو تک رسائی ممکن ہو سکتی ہے. لفٹ کے اندر جو ہے 8 بچے اور 2 اساتذہ موجود ہیں، جن میں سے خوف اور ڈر پایا جاتا ہے. تقریباً جو ہے 3 سے 4 بچے بے ہوش ہو چکے ہیں اسی خوف ڈر کی وجہ سے، اور اساتذہ ان کو جو ہے وقت تسلیاں دے رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں، اتنا ٹائم گزرنے کے باوجود صبح بچے گھر سے ناشتہ کر کے نکلے ہیں، تقریباً 1:15 بج چکا ہے، ابھی تک بچوں نے نہ کچھ کھایا ہے نہ کچھ پیا ہے. اس وجہ سے بھی ہے بچوں کے اندر جو ہے ڈر خوف موجود ہے. ابھی تازہ ترین صورتحال کے مطابق ریکی فلائٹ کے بعد جو ہے ہیلی کاپٹر جو موقع پر موجود ہے، اور آس پاس ابھی گشت جاری ہے، اور جو ہے ابھی جب ریسکیو آپریشن جو شروع کر دیا گیا ہے، تاحال جو ہے لفٹ کے قریب نہیں پہنچا جا رہا، کیونکہ پروں کی ہوا کی وجہ سے اس ایک رسے کو خطرہ ہے کہ خدا نہ ہوتا وہ رسہ ٹوٹ جائے. پھر بھی انتہائی احتیاط سے، انتہائی آرام سے، انتہائی جو ہے طریقہ کار کو مدنظر رکھ کر جو ہے ریسکیو آپریشن کیا جا رہا ہے. پاک آرمی کا ہیلی کاپٹر پر موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ متعدد چلوں، کمشنر ہزارہ عامر سلطان خان، اس کے ساتھ ساتھ ڈی آئی جی ہزارہ طاہر ایوب صاحب باقاعدہ طور پر مکمل طور پر ضلع انتظامیہ اور پولیس انتظامیہ کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور گائے پر گائے جو ہدایات دے بھی رہے ہیں، ہدایات ان سے موجودہ صورتحال کے بارے میں پوچھ بھی رہے ہیں. جی آصف اقبال، آپ ہمارے ساتھ لائن پر ہی رہے. زموں کا نمائندہ عطا اللہ نسیم ہم پر لائن باندھے موجود دے. جی عطا اللہ نسیم، سا اطلاع دی کبانڈوبا سو وقت دغا آپریشن آغاز کئی؟ بس جی چمون چکم دے موقع تا رسیدلی دی، او دے موقع چکم دے جائزہ اخلی، او دے اگر اپس کم دے رسکیو ہے دے دے اگر دا وینا دا جتا ہے پریشن دے زیاد گران دے بدی کی چکم مقصد دا دے چکم ہیلی کاپٹر کلا دے چیئر لفٹ دے پاس الاڈ شی نو دے ہوا دی وجی دے رسے دشلے دو خطرہ دا نو فیلال دے اگوی چکم دے جائزہ لی چمون چکم دے اگر موقع موجود دی ایڈمنسٹریشن ہم موجود دے دے کے بعد دا خبر ایڈ کما چکم ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن دے دے اگی لگا سستی دا پدے معاملہ زکر چی دا واقع سار وہ بجی مکہ تر آگلے دا وہ بجی دا تیخا مکہ تر آگلے دا او دا ہوئی لے رپورٹ کرے واقع چلی دا پر ٹائم مانے رپورٹ شے وے مطرو سا چکم دے دا گا معشومان دا رسکیو شیو خو باہر ہے او چھو پا موقع باندی چکم تیمونا ایڈمنسٹریشن چکم عام ولستے تنجمونے دی مختلف آگا پا موقع باندی موجود دی دی وقتی صرف جائزہ غستلی کی دی چی پا کم طریقہ ماندی چکم دے آپریشن شروع کرے شی اتاولہ دا سو دا وقت تاسو څه ګورئ د مشته مشکلات مخه تر ازي دغه ریسکیو اپریشن کې؟ د ریسکیو اپریشن کې خو دغه مشکلات دي، ځکه چې دا د 9000 یا 10000 فټ چې کوم دی د دې ګهرایي دا د دې غره نو دا چې کوم دی په بلې طریقه باندې ریسکیو کول ډېر زیات مشکل دي. د دې واحد حل دا دی چې هلی کاپټر د 5000 راشي او له پاس نه کوم کمانډوز دي دا د رسۍ یا چې کوم هغه څېړی په ذریعه باندې دي چې ته کوشي او دا ماشومان چې کوم دی هغه ریسکیو کړي. خو چې کوم دی ریسکیو مشر دی هغه دا بار وینا ده چې کوم هلی کاپټر دی هغه کوم د لفټ د پاسو کو او دا رسۍ وشو کیږي یا چې کوم دا چیر لفټ دی دا وخوځي راوخوځي نو هغه نه چې دا ماشومان چې کوم دی دا کته ارتاو شي او څه پیښه مخې ته راشي نو بس هغې دې لپاره ترکیب جوړوي. کمانډو چې کوم کسان دي هغه هم رارسېدلي دي موقع باندې او د آرمي چې کوم
جاز دے غمرا رسے دلے دے او غولی دیا جو لگ ٹیم کی ابو داوی شیارا پانچ یا دس منٹوں کے چکم بے دے اپریشن آغاز با شروع کی گی اتاولا ٹوٹل سم رتنان پا دغا چیئر لفٹ کی گیر پاتی شوی دی دی چیئر لفٹ کی چکم بے اتا دا سکول معشومات دی او یو جی سر چکم بے استاد دے دا ٹوٹل نہ تنان چکم دی دی وقتی پا دی لفٹ کی گیر دی او دا دیرا پسماندہ علاقہ دا تحصیل علی چور کوغم کې د روډونو او د پلونو نشوالی دی وجه په اکثریتي علاقو کې چې لفټ لګیدلی دی او ماشومان او زنانه یا چې کوم مریضات دي هغو په دغه لفټونو کې چې کوم دی سفر کوي اتاوله د چیئر لفټ کې چا سره رابطه شوې ده تاسو اطلاع دی لرئ ځکه چې وختي اطلاع مخې ته راغلو چې او ماشوم په دغه چیئر لفټ کې بې هوښه شوی هم دی دا هغې څه صورت حال دی بالکل دی چیئر لفٹ کی جو کوم یو استاد دی چې چیر د دوبل فراز غی سره د مخ خبرې ترې شوې دي هغه دا وی چیر از بار بار چې کوم دې تسجی ورکو ماشومان ته خو چونکی ماشومان دي د یری تاریخ کار شوې دي او په دغه لړکی چې کوم دې د یری دی وجه دوه ماشومان چې کوم دي هغه به وش شوې دي اخیری اطلاعات تر مخه اوس چې کوم دې د دغه استاد نمبر چې کوم دې هغه نوٹ ریسپونډینګ کړی دي دغه ځای کې د سیګنلوم مسله ده نو د چیئر لفټ کوم دې دغه صورت حال دی او کله چې هغه استاد سره مونږ خبرې کولې دغه ټیچر سره د ماشومانو په کې ډیر شور صحیح ډیره زیاته مننه عطاولا نسیم د تفصیلاتو لپاره زموږ سره آصف اقبال په لائن باندې دی جی آصف اقبال ابھی کیا اطلاعات ہے آپ کے پاس جی بالکل ابھی تازہ ترین صورتحال اضلاع کے مطابق پاک فوج کا دوسرا ہیلی کاپٹر بھی موقع پر پہنچ چکا ہے اور لفٹ میں موجود دو سے تین بچوں کے بے ہوش ہونے کی اطلاعات ہیں ابھی موقع پر دو ہیلی کاپٹر موقع پر جو پاک فوج کے موجود ہیں اور موقع پر پرواز کر رہے ہیں لفٹ کے قریب نہیں جا رہے ہیں لفٹ سے دور پرواز کی جا رہی ہے ایک رستے پر جو لفٹ اٹکی ہوئی ہے اس کے لیے انتہائی احتیاط سے جو ہے اقدامات کیے جا رہے ہیں تاحال جو ہے صورتحال کے مطابق دو ہیلی کاپٹر جو ہے ابھی موقع پر موجود ہیں اور لفٹ میں دو سے تین بچوں کے بے ہوش ہونے کی اطلاعات ہیں اس وجہ سے باقی بچوں میں خوف و ہراس پایا جاتا ہے بچے ڈرے ہوئے ہیں سہمے ہوئے ہیں اب آپریشن جاری ہے اس حوالے سے مزید جو ہے اطلاعات اور مزید تفصیلات جو ہے ہم ساتھ جی شکریہ آصف اقبال تفصیلات کے لیے جاؤ زمنگا نمائندہ آصف اقبال چمولے تفصیلات